امام بخاری رحمہ اللہ مبارک میں شاہ تلاس سے اگتے اوچا تکڑا ورطوی شیخ اجازہ اکای انشاءاللہ تا چکم احادیث اویل سنگ چتاویلی انشاءاللہ دا سی بے در تدرورو ما شیخ ورطوی بچیتا تا سنگ یادی عمر تا دی اگورا علم تا دی اگورا امام بخاری شروش و قربان استاد شان امام بخاری خستا خپل شان دیر لوی دے خستا او د پلار شان قربان شما دا کمال ستا لگ دے خود مور ډیر دے دا کمال ستا کم دے خود پلار ډیر دے امام بخاری شروع شو شیخ قلم خلقی نیولے ورطا گوری کل امام بخاری تا گوری او کل زان تا گوری ورطا اے بچیا ستا کور کم زے دے خپل زے ورطا خود پلان کی زے کی میں کور دے وی بچیا در زمان سلوی خرزی بعد امام بخاری ملاقات تلاڑو ورطا استاذ محترمہ تکینا ما سنوے سبق یاد کرے دے زما سبق اورا خوکا ٹیم در سروی دبل طالب ٹیم مراکا وما تخپل ٹیم راکا ورطوی بچیا ٹیم را سر دے تب ما تپ دی وڑو شنڈو باندی زما دما شقی کلام اورے او زبا ما سر ٹیم نشتا و بچیتی اورو زبا ورطا وکی دما 70,000 احادیثی ورطا وورولا بیاوئی سبحان اللہ بیاوئی شان امام بخاری بیاوئی شان امام بخاری 11 سال عمر تا ندے رسیدلے 70,000 احادیثی وورول داد امام بخاری دا مور داد امام بخاری دا پلار برکت تے ورطوی بچیا یو سوال کو ماں مور لدلی کل ورزی کنا ورطوی بالکل زما مور دیر قابل دا ورطوی یو پرچروڑا پرچی باندی ورطا اولکل ورطوی کت یقیناً پورز دا قیمت باندی زان امتی دا جناب رسول اللہ کی زان راپا سول غوانی نستادی دا خدے پزاد قسم ہوئی دا دی خبری جواب لکا چستا پا دی تربیت دا بچی کی کمال لگولے دا حلالو کا حرامو اللہ اکبر اللہ اکبر بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایہا الناس اذکروا نعمت اللہ علیکم هل من خالق غیر اللہ هل من خالق غیر اللہ یرزقکم من السماء والارض لا الہ الا ہو فأنا تؤفکون وَإِن يُكَذِّبُوكَ فَقَدْ كُذِّبَتْ رُسُلٌ مِّن قَبْلِكَ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ يَا أَيُّهَا النَّاسُ إِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا ولا يغرنكم بالله الغرور إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير صدق الله العظيم قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم
لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. وأيضا قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم الدنيا مزرعة الآخرة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحمين. يا ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. چمی منا خدے پتا باندې پیدا کړه، تر کما په هغه ورځ خپل رضا کړه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. اللهم صل وسلم على النبي الأمين. واجب القدر زماډیرو معززو مشرانو سپینګیرو او خصوصا علماء کرام ملمانا زمنګا جامعي تراغلو ستاسو زمنګ د ټولو دی الله د حاضری په خپل بارگاه کې قبول او منظور او فرمای. محترم مخکې جمعه باندې ما وعده کړې و، دا خبره کړې و چې ان شاء الله کرا روان جمعې ته ټیمو نو د امام بخاری رحمه الله شیخ صاحب مخکې راواله. د امام بخاری رحمه الله واقعات تاسو ټولو اوریدلی او زړه مې داده چې د امام بخاری د والد محترم حال درته بیان کوم لګ. او پدې کې شیخ صاحب بیان بتا سي کړه وې دا زمونږه د دارالعلوم ذکریا مټه سوات شیخ الحدیث ته د لوی علماء اکابرین او استاد محترم پاتې شوی د مفتی شامزی رحمه الله شهید ملت اسلامیه داوی استاد محترم هم دی. زمونږ د اکابر د دیوبند علماء یو عجیبه خصلت ته الله دې دوی کې دا کوم صفات دي الله دې مونږ ته را منتقل کی او عجز عاجزی تواضع الله دې دا زمونږ د ټولو عمل وګرځیرونو سچ دی په عاجزۍ کې دي. او کله چې انسان سپک خوې شروع کینو هغه به ذلیل کیږي. د مخلوق کې یو بدرنګ او د خراب اخلاق او متکبر انداز کې چې خپل اظهار کړي هغه ابلیس لعین دی او هغه ډیر زیات د تکبر په وجه باندې الله د ذلیل نه ذلیل وګرځولو. خدای دې مونږ کې عاجزي راولي. خون پیدا کړی و چې حضرت شیخ صاحب موبایل د بیان د سعادت مونږ حاصل کړی و، خو زه بیا هم د دوی نه معافي غواړم که مانه څه کوتاهي کېږي. زه نه ادنا طالب العلم نو ماله دې الله عفو فرمایي. معززو مونږ تاسې مسلمانان یو او الله جل جلاله مونږ ته بار بار وایي زما دا نعمت یاد ساتئ. شته داسې بل څوک چې تاسې له رزق درکړي، تاسې باندې باران را اورئ. شته داسې بل څوک چې ما در باندې کومه شپه تیاره کړې و دی در باندې رڼا کړي. یأتیکم بضیاء یأتیکم بلیل تسکنون فیه.
شته داسې بل ذات چې ما درته کومه شپه تیاره کړې او هغې درته رڼا کړي چې نن شپه به رڼا وي. شته داسې څوک چې زه شپه اوږده کړم او بلې تاسې ته رالنډه کړي. شته داسې څوک چې په کوم چا باندې زه نور نه راخېجم او هغې په ځان نور راوخېجي. نشته، څوک هم نشته، یو ذات الله دی. صحابه کرامو الله جل جلاله وپېژندو، د الله جل جلاله ذات وپېژندو. چې کله د الله جل جلاله ذات وپېژندو نو بیا ځان وپېژندو. ځان یې نه وپېژندلی چې زه انسان یم او که زه د چارپیو نه م بتر یم. خو چې کله وحی الهی راغله، کلام الهی دنیا ته نازل شو په وسیله د حضرت جبرائیل امین علیه السلام، نزل به الروح الامین على قلبك لتكون من العالمین. الله جل جلاله کلام د الله راوړون کې جبرائیل او سینې مبارکه ته چې د چا رسیدل هغه رحمت للعالمین صلی الله علیه وسلم. اول ورځ حدیث مبارک کې تیر شو. سیو خبره درته کوم رونو، زما د بیان اکثر زد موضوع بل طرف ته لاړه شي، خو چې زما د آقا ذکر پکې ونی شي بیا مې طبیعت ګډوډي. ړومبی د آقا مبارک یو معجزه درته بیانوم چې دا ډم لږ خوشحاله شي. زه یو شعر خطبه کې ویم، په هر عاشق لګي خوږې د خپل اشنا خبرې، بلال تشپا ورځ کوه د مصطفی خبرې. په بلال باندې به نورې خبرې ښې نه لګېدلې، په بلال باندې به خبرې د آقا خوږې لګېدلې. پروت په بستره د اور دی، پروت په څه دی؟ جواب راکړي. پروت په څه دی؟ ټول لږ په مینه جواب راکړي. پروت په څه دی؟ په بستره د اور دی. امیه ابن خلف ورته راغی، ورته وی او بلالا خاموشی اختیار کا، فریاد مکوا ورنہ جبی تبدی دو اور سکروٹ در اغرزوما. بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں انسان دے د چا بدن ناچ اور د هغې په وینو باندې مړ کېږي، د هغې د بدن په اوبو مړ کېږي. اب جاړي ولې نه؟ لږ ټیم بعد بلال خاموشي اختیار کړه. عزیزان امیہ ابن خلف ورته راغی، ورته وی او بلالا اور خو ګرمیږي ته خاموشیږي ولې؟ تاکې خاموشي څنګه راله؟ پتا باندې خو ګرم کاڼې کی ښودلی شي، پتا باندې خو ګرمې شګې اچولی شي، ولې خاموشي کې؟ بلال رضی الله تعالی عنہ مې د مینې جواب ورکړي. ورته وی او امیہ ابن خلفه په دې لاره باندې زما معشوقه تېرېدله، هسې نه چې زما په فریاد ورته تکلیف رسېدلی وی. زه دې په تکلیف ما، زه دې سوځېږم، زما په وینو او زما په زو دې مړ کېږي، زما په وینو او زما په اوبو د بدن باندې دې کاڼي یخېږي. خیر دی په ما دې تکلیف تېرېږي، خو چې زما معشوقې له تکلیف نه رسېږي. عزیزانو امیہ ابن خلف لاړو، د دې یو زوی دی هغه ته وی ای بچوړیا، ورته وی پلاره ته خو ډېر خفه او غمجن معلومیږي، ولې ستاړه یخ نه دی د بلال په سوځېدو باندې. ورته وی بچیه ما د بلال د خولې نه داسې کلمات واورېدل، و بچیه نوره به ورو د کفر ډیوه مړه کېږي. یاد ساته بچیه ورځې نه بلې تبا د کفر ډیوه ختمیږي، و بچیا اسلام په غلبه روان دی. ورته وی پلاره د سنې معلومې، ورته وی داسې ملګري ما جهان کې د چا لیدلي نه دي، ما داسې ملګري د هغوی داسې خبرې اورېدلې نه دي. کمې خبرې او خوشحالي مې چې د دې پیغمبر د ملګرو اورېدله.
ورتوی پلارا سوجدا ورتوی بچیا پروت پس کروٹو باندے پروت پا گرم شگو باندے پروت پا گرم کانو باندے لیکن یک دم خاموشو زت تپوس کم ولی خاموشو لی ما توی اے امیہ ابن خلفہ زدی سوزیگما خو زما معشوق پلار تیریگی اسنچ زما پر یادوانوری نو بس وی بچی خبر ختم دا نور اسلام لترقی ملو دا اسلام دا سے نور آگلے لگا سنگا چی منگ تا ملاو دے قسم دے منگا چی 10 روپئی لگاو منگ یو دنیا پا بلا وارا والا من قسم دے من خوڑی را جی بس عادتون دی را کہ اللہ دے منگ دا عادتون اوباسی دا سشے دے یرونو منگو تاسی تا اللہ رزق را کرے منگو تاسی تا اللہ جل جلالہو دٹولو نا اعلا نعمت اغاسی دے ایمان باللہ ایمان بالرسل ایمان بالملائکہ منگو تاسی تا اللہ ایمان را نصیب کرے دین اللہ بل دولت شتا او دی سرب انشاءاللہ زوخا انشاءاللہ دی ایمان سربزو انشاءاللہ منگو تاسی مسلمانانیو نو پا دی نعمت دا اللہ شکریہ ادا کول پکار دی دا منگ لخدے وجود را کرے دا اللہ دے دین قربان شاہ منگ تا اللہ جل جلالہو ٹوٹا پوٹا مال را کرے دا اللہ دے دین قربان شاہ ابل عرض یو پروگرام لطلم یو مرگرہ تو مولی صاحب دا سشی کی راغلے ما والی وی دا مالی منگاڑا لگ خراب شو ما تو دا سک لڑکا دا خوب تانشی رسولے مالی را بس یو شیشو چی جلسو والا تلک تکلیف پیدا شو سنگا مال مخ کے با مخ پل سورلی استعمال اس با سورلی را پس را لے گی دیکھا زمان شید سے اعتمادی نہ دے خو اللہ رب العزت تے دا شاہ اسماعیل شہید پا قدم بانے عثمان روان کی زمان شاہ اسماعیل شہید رحمہ اللہ بالا کوٹ تا بیان تر آگئے کم زیتا بیان کو چاور طویل حضرت زمان خلقم دا خطبی دا بیان پا انتظار دی اگوی تم حاضری دا تاسو نه وعده اغسطه وعده مو کړی وه وی ډېره ښه ده زه وایم که نه چې مونږ د دیوبندیت نامه اخلو خو تقریبا چې زه خو نورو علما نشم ښودلی خو ځان به درته وښیم چې صفر یو ځکه ډېر قسم دی زمونږ اکابرین پیدا تلل زمونږ اکابرینو ته به چې خلق ناستو هغوی به فخر کولو هغوی به ویل الحمدلله دې پسې خو نبي پاک به ګرځېدلو دی بیان او دعوت کولو دیتا بنبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم زان رسولو طائف کے محبوب مبارک پکانو چی اوشتلو دا پٹی مسئلہ خو نوا دا پٹی مسئلہ نوا دا منصب او دا کرسی مسئلہ نوا پا سیٹ باندی ورانا نوا پا ٹکٹ ورانا نوا چې د پاټۍ نه به زه ودرېږم صوبایي اسمبلۍ سیټ ممبرۍ هغه ټکټ غواړم او یا د قومي اسمبلۍ زمام نبی پاک صلی الله علیه وسلم خلق دی ترا بلل یا ایها الناس قولوا لا اله الا الله کامیاب بشي سبشي کامیاب بشي او د دنیا د حقیقت ورته خود چې هیڅ شی نه دی ګورئ دوکه پې نه شئ اس شے نہ دے دا دنیا خصور عظیم المستوب دے منگ راغلیو دلتا یو بیان کی ما یو زے کی خبر کولا ملدا کم گاڑی چی دی پیشاور ایارپورٹ نا سورلی اڑی منگاوری طرف تا یا بونیر طرف تا نو دا کم سورلی چی یوڑا دی گاڑی دا گاڑی کبھی راضی نو بلی سورلی پس راضی یا بخپل ضرورت تا راضی بیم در اتلو سا امید شتا چکی دیشی بیا لارشم دا کم سڑے چی لارو پا کم سفر سالورو کسانو پو گو باندی ورطا کٹ یوڑو دیدی بیا در اتلو تمانکی چیزا بیا رازا بیا نشی راتلے لارو بس خبر ختم شوا دا یو دا سفر دی رونو چې دا غینه بیا واپسی نشتا واپسی بوي چې کله الله زمکه ته خپل امانت را کوا به برا پاسی گو خبره زنګلی ته بن رازو به چر پاسی گو کلی ته بن رازو به بد حشر میدان تزو
او په دوه قسمه ډول باندې بزو. یو شکل بداوي आवाज بکی یقولها اقرؤوا کتابیا، چاہتا چ عمل نامہ په خلاص ملو دا. عزیزانو دنگ غړی بروانی، اوچت غړی بروانی، نروی ک زنانا، عالم وی ک امی، لوی سړی وی ک وړو کې سړی وی، عمل نامې په خلاص ملو دا. आवाज بکی ها او مقرؤ کتابیا، خوان خدا کی چې اے خلقا زما نتیجه او اولولی خوندا کی. کله چې تاسو بچی سکول نه راوځي کپی ور کړي تاسو چتی نیولې، اوس هغه شي کې نه زمرګورو ته هم نه پکې چې پخېږي او نه پکې ترکاری اچولې شي. خدا ماشوم څومره خوشاله چې کوم ملګری وانولي هغه څومره خپي. به چې کور ته مور راوړي، مور هغه په دواړو سترګو ښکلی، شکر دی بچی می کپ راوړی. الله اکبر. شاه ولی الله محدث دهلوی رحمه الله، الله دې په قبر زمونږ د اکابرینو انوار را وړي. الله جل جلاله دې زمونږ د اکابرینو قبرونه د جنت باغچې وګرځي. حسین احمد مدنی رحمت الله علیه مبارک وی چې دې آیات ترجمه کوله جړلیا، او د شاه ولی الله محدث دهلوی دا قول ذکر کو. مدنی زمونږه حسین احمد مدنی رحمه الله، الحمدلله چې څوک شیخ الحدیث ته نن په بری صغیر باندې، خوا کاغه په تاجکستان دی، کاغه په ازبکستان دی، الحمدلله، او کاغه نن د عربو په ځمکه دی. ان شاء الله د دې سند وګورئ چې دا مقبول شیخ الحدیث وي، ان شاء الله نسبت به زمونږ د شیخ سره قائم وي ان شاء الله. حسین احمد مدنی رحمت الله علیه یو ماشوم داسې مدرسو کې خو عام طور سره دا مدرسې ناظمان حضرات چې کوم پاس شوي الکان وي هغې ته انعامات برابر کړي، نو هغه راغواړي. نو ناګهانه د یو عالم زوی را وغوښتو چې پلان کې د پلان کې زوی، یعنی پلان کې طالب العلم د پلان کې شیخ بچي، هغه د راشي خپل انعام دی د مهمان خصوصی نه حاصل کی. په دې خبره پوه شئ؟ نه پوه نه شئ. پوه شئ ور باندې؟ مهمان خصوصی ناست دی. مدنی رحمه الله ته انعام ملو شو، دا والدی طالب العلم ته ورکا. آغا طالب العلم ته انعام ورکو، مدنی رحمه الله په سر مبارک ورته لاس مبارک کی خودو. زکایات ساتي پسمکا باندې مبارک خلق طالبان دي. سوق دي والله ک طالبان نوې، والله ک عالمان نوې. تاب پاکستان پاکستان نلیدلو، تاب افغانستان افغانستان نلیدلو، تاب عربستان عربستان نلیدلو. عزیزانو دا د علماء طلباء برکات دي. بید سیکرٹری ناظم صاحب اعلان کئی د مدرسی پلان کے طالب العلم، پلان کے طالب العلم د پلان کی صاحب زوی دے رادشی انعام دے حاصل کی. مہمان خصوصی مدنی صاحب ناز دے، انعام ورته ورکو لاس باندې او لاس ورته په سر باندې کې خودو روان شو. بے اعلان کئی وی پلان کے معشومان د پلان کی دکاندار زوی دے، دی راشی و لاس دی انعام حاصل کی د مدنی صاحبنا. عزیزانو دا طالب العلم را روان دے. نو سٹیج دا دا سی خامخا لاروی جلسو کی دا دستور دے، سٹیج دلتا بھی دا سی لارے ورکڑی. معشوم آغزین را روان دے، نخو پغاڑ جوڑا سملری، نئی د نورو طالبانو پشانتزان خیستا کڑے دے. حسین احمد مدنی رحمه اللہ د دی زین پاسی دو، یو قدم اخلی معشوم را روان دے. ٹھولا جلسہ ورطا گوری چھ مدنی صاحب کم خواہ روان دے. ورطا اے بچیا انعام بخلقو تا
ملاویږي په سټیج باندې و بچی زبتا ته انعام په خپل استاغيږي ل دروړما چا ورته ویلی مدني صاحب خطا شوي د دې خو پلار شیخ الحدیث نه دی د دې خو تر شیخ الحدیث نه دی دا خو دی عام دکاندار بچی دی پلاری خلقو ته اجامتونه کوي دا خو ډېر ادنا نه ادنا انسان دی و مدني صاحب ته خطا شولی حسین احمد مدني په سترګو اوښکې راغلې ورته وی الله جل جلاله د چا مال ته ګوري نه د چا نسب ته ګوري نه الله جل جلاله علم یو نعمت ته چې چاته ورکی دا د الله خوښوي وی مړه دا خدا سي معشوم دی خلق عمر پورې خاندل پلار ته اړو خبر نه دی جامو ته وګورا حسین احمد مدني رحمه الله ورته په جړا شو ورته یاد ساتي دا د داسې چا بچی دی چې هغه دغه پلار یعنی د دې معشوم پلار او د معشوم د پلار چې موږ تاسو ورته نیکه وایو پلار او نیکه د نیکه پلاری غور نیکه درې واړه پشت در پشت د مال والا تیر شوي دي مال ګټو مال جمع کوا او د دې پلار صاحب د عزت الله ګرځولې د کی یو صفت دی چې دی د مال څه حصہ په زوی باندې لګي او څه حصہ د مدرسې په طالبانو خرج کړي چا ورته ویلی مدني صاحب سکار کوي ورته وی خلقو ته یخت جوړي خلقو ته یخت جوړي ورته وی نو بیا د دې خدا پیسې غړي وړي دي ورته وی قسم په خدای ظاهر کې داسې انسان دی خو زما دې د خدای په ذات قسم وي زه قسم کوما چې کله بچې مدرسه کې داخله ولو د هغه ورځې نه چاړه د چا په مخراخ کلی نه دا چاته تاسو کو ته خو زمنګ مخکینه دغه وي مست نه کې ورته وی داسې چل دی چې زما بچې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم روحانی اسپیټال ته علاج د پاره تللی دی زما د بچی به الته علاج کیږي او زه دې دلته د پیغمبر د سنت خلاف ورزي کوما بس اوسه پوری چې سرا نشوي دي الله دې هغه زما معاف کی رب العالمین دی زما په دغه نور رزق ګټلو باندې دا دې الله په طلبه او په علما او خرج کی وای چې کله دا خبري خلق اوریدلې د علاقې لوی چودري او لوی مالدار انسان وې دې تورغه دې باندې امتحان کولو ورغه سره گاډي دي اسونه دي خلق دي ور سره نوکران دي ورته ویل کا شابه زما اجامتو کا اوس امتحان کوي د مدني سے په دې خبره باندې هغه ورته خانجي په اوګه بدی او سما خانجي پشا بدی او سم خانجي د کور لوخي بدرته وینځم خو یار خپکه گما په مخ د رسول الله د سنتو خلاف ورزي چاړه نشم راخ کله هغه خان ورته وی راځه د دینه بعد زما په جیدات کې ستا دومره جیرو بزمکه شولا ځان ته کراو ځان ته ریبا او ما تا ستا بچو توقف کړه هغه وی الله جل جلاله دې ستا په مال اولاد کې برکت واچي زه په زمکو باندې سکم مال د زمکه په زیاده دعا وکړه چې الله مې بچي د قران عالم وګرځي زما مقصد دا دی ورونو قسم دې چې کله الله ته چا ځان سپارلې الله پاک داغه په واسطه باندې بی دینو ته ایمان نصیب کړي تاسو اوریدل سو جمعې وړاندې د خواجه نظام الدین اولیاء خبره موریدا د نظام الدین اولیاء په لاس باندې عیسی ایمان وروړو خبره کوي راوړو کنه دا د اخلاقو دا قرباني سمروا که زمنګ پشانته د حواله خواجه نظام الدین اولیاء چې لاسونه نخ غوګونم ته نه کټکا نو به کټ کړه والله چې کټ کولې ته کټ کولې کنه جواب راکې کټ کولې ښا نظام الدین اولیاء کا داسې ویلې چې غل نه خلاص کټ کیږي د نخ پیم کټ کی نو کټ کړه به ویلې کې نظام الدین اولیاء سوې ز خپل مال زان نه پیژنم د کور مال بسو پیژنم ځان نه پیژنم د کور مال حساب د حجرې ز سو پیژنم او غلای کړي
که غلای کړي نو الله دې ورته معافي وکړي او که خپل مال نو تکلیف مه ورکوئ. نظام الدین اولیاء ته نه معافي به غواړي، به ورته سوي غلطه وای خپه نشه زما په وجه تکلیف ورسېدو د دې معافي راته کوه، د دې معافي راته کوه. آی نظام الدین اولیاء رحمه الله غلبانې روټۍ وخوړله چای پې وڅښلو بیا ورته وایي ته ما نه تپوس وکړه زه څوک یم؟ وایي ته څوک یې؟ وایي زه عیسوي یم. عیسوي ښه بس د خدای بنده نو که زمونږ غوندې که شیخان وی دا اوسني شیخان کېدای شي چې په څپېړو ته نه ساه ایستلی وی چې ختله عیسوي زما غلا پسې راغلی وي. وایي ښه خفه نه شي زه د هغې معافي غواړم چې کوم تکلیف در رسېدلی. وایي نه معافی پریدا مالم دروالا هر سوالا لاس را اگد کا چی پلاس دی بیعت د اسلام کما ورتوی چی اللہ رب العالمین رات عظیم دولت را نصیب کو عزیزانو چاچے پا نفس باندے خپا خود لیدا نظام الدین اولیاء پا شانت اولیاء زمکا پا سر باندے بالا کل موجودی گی د حسین احمد مدنی پشانتے شیخ العرب بکل موجودیگی شیخ العجم بکل موجودیگی آغا حسین احمد مدنی رحمہ اللہ دغی سو قدمونو برکت دادے چی اللہ جل جلالو اغا دکاندار چی اغی پخپل دکان کے د خلق د ویختو د پارا کار بکولو اللہ رب العالمین ورتاخ کل حلال رزق ورکو دا اغید برکت اللہ رب العالمین ثابت خان او داغی خاندان اللہ دا مدرسی اول کی طالبان او بید مدرسی استازان اگرزول دقا غرض میں دے زمان اصلت دا بیان نا مقصد دا دیرون زان پہ جندل اس حسین احمد مدنی پکار دے دا علم بچی تو پاسے دلے وے عقل خدا تقاضا دا جدے شیخ الحدیث زوئی دے پکار دے جدی ورده پاسې دلې ما کوم یو عادت دی خدای مې دا عادت نصیب کی دا پتا سي دا نه کوم دا زما خپل عادت دی چې کله جلسه کې اعلان کیږي دا طالبانو اعلان کوي اکثر زی ساری کوم نه دي دستر بندې لزکه دا ټیم نوي جلسې پسې بل جلسه وي خو بعضی جلسه کې د بڑا بیره کې اسکول هغه کې بیان ته تلو انا هیر دی نوې د مرحوم پلان کی زوی چې هغه مرحوم کو نو زه پاسې دلم ځان ته برانې دیکھو یو 100 روپے انعام مرتور کو ناگہانا ہوئی پلان کے دے پلان کی مرحوم زوئی بس جب کہ میں 100 یا 100 میں اغلم ورگ زان زمان خدا پاک بل یتیم طالب راو چتمکی ذکر داغا بڑکی داراشی چھ دلے ورکڑی او مالے را نکڑی اللہ میں دعا قبول کڑا بل راو چت نشو ناظم دا سٹیج تمر مولانا صاحب خدے چھ بل راو چت نشو مازر پیسیم نوری نوی بے میں ذکر نور کولے قرض میں غختر ذکر لکلا سٹیج بانے قرض بے غوارم تراکل تا بے درکم دردا نمالے دا قرض والا سرے مرا سر نشتا بہرحال پا یتیمان شفقت دا زماد نبی پاک سنت تی طولوی صلی اللہ دا زماد نبی پاک اخلاق دی دا زماد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم عادت طیبہ مبارک دے مظلوم سرمین کول مظلوم سره تعاون کول یتیم شفقت پاغي کول ځان ته را نږدې کول د لاچارو تعاون کول نن قسم دے دین داسیو نوم پاتے دے پدی با نخپ کیگو دین داسیو نوم پاتے دے قسم دے زگورم مام بلا تجربہ وشو عمر مم کم دے علم مم کم دے خود تجربہ میں اشوا زدایو خبر بار بار کمرنو دین مطالبہ زمنگنا دا عمل کئی گوری زمنگنا خپ قرآن شریف باندے قسم دے دا غیر دین خپ ہوئی گی اگوی جاز جوڑ کو موتاویل دا بلا سنگ کی گی الکوی انگریزان دمرا تجربی اکڑے دمرا کمال تا ارسیدل چھے اگوی دا سے آلات اولگول رونو دا آلات دا ہر چیز دا زما استاد قرآن ناغه لگے دے اخلی دا چې موتا قرآن شریف غلط استعمالو دا هغی په تفسیر باندې پوی نه یو دا هغی معانی نشو راغستلې اخذ نشو کولې دا خو زمون کمزور ته دا اوس خاپیره کې را پاسیږي وي نور نشتا
نو دا ټول مخلوق کې دروغجن بوي چې دا وی نور نشتا. الکه ته د نور د کتلو طاقت نه لري. من قرآن ته ګورو نه، من حدیث ته ګورو نه، او بیا که علم حاصلو نو قسم دی د علم د حصول شل مقصدونه وي. اسې دا تحدیث بالنعمت درته وایم. من یو مدرس ته دغه وکړه مالی رجي که تاسې مونږ ته راشئ مدرسې ته. هغه ماته ویل مولوي صاحب ډېره زیاته مینه مې در سره ده او دومره را باندې ګرانې چې قسم دی وایي زه خپله ستا بیرونه اورم او بیا هم درته سره د دومره علمه زه بیا د جمعې پر اکثر دا بیان کوم. دا مې ذهن کې کینی. خبرې وکړه اخره کې وایي دا چل دی چې بس د تلو نه ته معذوره یم. مالجي ستاسو د کور مشکلات ډېر دي. تنخوا د 5.5 زره او 9.5 زره تنخوا وه. مالې 7,500 څه تنخوا ده. نو ملزه زما ملګري به مې سره تعاون کوي. نو ما ته وخاندل چې نه چې ما بخاري او ترمیزي او خلاصه او قدري د دې نه واله تر دې پورې ما د علم مقصد خو دا نو چې زه په رزق ګټم. ما ته خدای ویلو چې رزق دې په ما دی، رزق دې په ما دی. زه پیدا کړم یې اوسیز د پاره او په دې 7,000 او 7,500 باندې رزق ښکلی کېږي الحمدلله. والله ما ته جړه راوسته. واقعي چې علما وي نو د علم مقصد دنیا او شهرت دا د خدای زمونږ د ذهن نه وباسي. دویم د علم د حصول د پاره مې د سره وعده کړې وه چې د امام بخاري د پلار خبره ته کوم. امام بخاري ته خدای دا دومره لوی مقام ولې ورکو؟ امام بخاري رحمه الله په ماشومتوب تې نه پلار وفات شوی او د بچی په علم کې اهم کردار هغه چې زه د مور دی، هغه د پلار دی. دریم کردار پکې د استاد دی. اهم کردار پکې د چا دی؟ جواب راکې د چا دی؟ ټول راته وایي زه واورم د چا دی؟ دویم کردار د چا دی؟ دریم د چا دی؟ استاد. استاد په دریمه پوړۍ کې دی. من هغه اولې پوړۍ ته راوړو. دا اولې پوړۍ نه دی، اوله پوړۍ د مور ده. اوله پوړۍ د مور ده او دویمه د پلار ده. ورونو د بچی علم اله بستا بچی د علم په خوند باندې خپلم پوه شي او طالبم په ثمره میلو شي چې کله د ستا د بچی په تربیت کې ته احتیاط وکړي. دقه نه اوس خبره درته کوم او خو په توجه به اورئ ان شاء الله العزیز. الله جل جلاله دی ستاسو زمونږ د ټولو دا راتلل دلته انتظار کول دا د ټول ارس الله د خپل رضا سبب وګرځي. زه دا خبره اول او اخر کې کوم. الله دې موږ د ریا نه او تکبر او غرور نه وساتي. تکبر او غرور بدرنګ سیز دی. نو امام بخاری د دې خپل نوم دی محمد، د پلار نامه د اسماعیل، د نیکه نامه د ابراهیم. دا محمد ابن اسماعیل رحمه الله د دې دا علم الله ولی قبول کو. موږ د استادانو نوم اورو خو عوامو تاسې ته بار بار موږ دا خبره ځکه کوو چې نن سبا داسې دور دی ما غونده کې یو څوک راپاسېږي هغه د داسې لوی ونې پورې اونخلي وایي دا زه د بیخه راوباسم نو لاس به دې خپل ور باندې خوږ شي خو دا ونه نشي راویستلی. د دې جړ ډېرې لاندې تلي. دا هغه د علم ونې وي چې دنیا یې په خپل سوري باندې ښایسته کړي. ټولو وایي الحمدلله. نه د پلار تقوا ته زمونږ د پلار تقوا رسیږي، نه د امام بخاری د مور تقوا ته زمونږ د مور تقوا رسیږي. خبر باندې پوه شئ؟ اوس ګورئ ښه. نه د امام بخاری رحمه الله علم تا زمون علم رسیږي، نه د امام بخاری رحمه الله تقوا تا زمون تقوا رسیږي. عزیزانو که د جهان په دې موجوده دور کې لکا علما را جمع شي، کروڑها را جمع شي، والله بالله د امام بخاری رحمه الله تش د هغې د یو حدیث
تشریح او تفسیر تزان نشی رسولے گوری ورطا امام بخاری رحمہ اللہ پلار انتہائی بیمار دے تکلیف کی دے اسماعیل رحمہ اللہ تکلیف کی دے بیمار دے دی خوام خپلوان ناستی دی خوام خپلوان ناستی دی امام بخاری رحمہ اللہ مور مبارک راغلان خاون ورتوی اے زما بی بی سلیکل در کو ما دازان سروالا او اے خپلوانو تاسو ټول گواو سی دا ډیر خمالدارم اے زما خپلوانو گواو سی زما پچا باندې د دینه بعد پیسې نشتا کچا تاسو تروړل احسان بوي خو زما پچا باندې پیسې نشتا تاسو گواو سی بس ما تخپل حق را رسیدل تمره لوی کاروبار او پیسې ختم شي امام بخاری رحمه الله د خپل بیماری نه درې میاشتې وړاندې ځکه زمونږ د فقهاو مسله دا ده چې سړی په بیماری کې وصیت وکړي او دې کې وفات شي نو وصیت باطل دی ځکه دا خو د خپل بچو مال دی دا پردي مال نه اوس تقسیموي چې کله صحت روغ خپل مال به تقسیم کړی وي درې میاشتې د بیماری نه وړاندې چې د امام بخاری د پلار بیماری راځي خپل حساب یې ولګولو زما پیسې پلان کی سره دي ورغلې په ما دې حق شته او جی دومره حق تر باندې د امام بخاری ورته اداره کا نور در سره پاتې شوی او وی خما سر لیکل وکا دلته پلان کوي مدرسه ده او په دې کې طلبا دي او علما دي داغي مشر راوستو ورته وی دی به زما د پیسو نه تا ته سودا درکې ته چې څومره سودا وړي دي زنه بوړي بل سرم داسې بل سرم داسې پیسې چې کومې پاتې شوي هغه ټولي په ژوند باندې صحت باندې درې میاشتې بعد یا 2 میاشتې او 6 ورځې بعد امام بخاری پلار د بیماری باندې مبتلا کیږي چې بیماری راغلا دی به کله کله جړل کله کله به خاندل چا دې تپوس کو چې خان دی ولې او جاړې ولې وی جاړم په دې باندې چې یو عظیمه ونه زما په هغې کې راشنه کیږي او دومره خلق د هغې ونې نه زما په غېږ کې راشنه شي او خلق د هغې نه میوې خوري نو زه حیران یم چې دا څه چل دی او جاړم په دې باندې خاندم په دې باندې او جاړم په دې باندې چې دا میوه ونه زما په غېږ کې را اوچتېدل دا هم داسې خوب نه دی کاش چې د دې میوې نه ما هم خوند اخیستی وی د دې میوې نه ما هم خوند اخیستی وی بهرحال امام بخاری په خپل پلار باندې بیا وی زما پلار چې زما مور قصې کوي چې دومره محتاط انسانو دومره احتیاط به کولو امام بخاری رحمه الله پلار وفات کېدو دا وصیت وکړو دویمه خبره مور تکي د امام بخاری ای زما ټبر وورا تا ته چې کوم بچې الله درکړی دی محمد نامه یې دا اے بی بی دا نامه ما نه دی ښودلی اوس راز ښکاره کېږي دا نامه ما دا نامه نه ده ایښودلې و بی بی رانږدې شه مور د امام بخاری وی زه نږدې شوما ما ته وی اے بی بی کله چې دا ماشوم پیدا کېدلو وشپې مسلسل ما اولو العزم پیغمبران خوب کې ولیدل ما ته وی محمد دی مبارک شاه نوم د هغې ځای نه انتخاب شوی اے بی بی وورا دی بچی باندې زمانه بعد علم وکا او اے زما بی بی زما په بچی باندې زما پیسې ولګوا زما بچی باندې د بل چا پیسې ملګوا اے زما د خاندان افراد ټول گوا اوسئ زما د خدای په ذات قسم وی چې زما پیسو کې یو روپۍ حرام نشتا نه پکې حرام روپۍ شتا نه پکې مشتبه روپۍ شتا زما د خدای په ذات قسم وی
چې ما په خپل کاروبار کې انتهائی احتیاط کړی دی، نو زما په بچو باندې زما مال ولګوئ. امام بخاری مور دا. امام بخاری رحمه الله 100 کال سکول تلاړو، مدرسې تلاړو. هغه وخت کې چې کوم سیستم د لیکلو هغه یاد کو. کم ماشومان چې 10 کاله کې کار کوي، امام بخاری می 3 کالو کې هغه کار کړی دی. وی عمر یا وکالا یا د دینم کم. امام بخاری ته الله رب العالمین د علم د پاره سینه کولاو کړه، سینه کولاو شو. امام بخاری می مور ترازی ورته اے موري زما او اے موري مال پیسې راکا، علم حصول د پاره زما. واړه کتابونه دلته یاد کړل. د شپې به امام بخاری لګیو ځان سره. مور به ورته ویل اے بچیا عمر دې کم دی، زه چې را پاڅېږم ته ویښ ناست یې. و بچیا زه تا ویښ ګورمه، ستا شونډې خوځېږي و بچیا دا تسل ولي. ورته وی مورې زه خپله مشغله کېما. مور ته حل نه وی چې قرآن شریف یادوم، احادیث یادوم. راز نه ښکاره کوي، راز پټ ساتي. امام بخاری رحمه الله عمر د 10 کالو نه 15 میاشتې، د 10 کالو نه 7 میاشتې، د 10 کالو نه 8 میاشتې ور واوښتلې. نو 4 میاشتې کم 11 کاله عمر یا 10 کاله عمر. امام بخاری رحمه الله د یو لوی محدث مخې ته کېناستو، هغه حدیث اورئ، طلباو تاودې لګې دی یادیا. په دغه موقع باندې د حضرت شیخ د خپلو شاګردانو ته 1500 احادیث وورول. ټوله ورځ تېره شوه. امام بخاری رحمه الله الګ دی ناست دی. استاذ بناګهانه ورته بچیه کور ته نه ځې، مور به دې په انتظاري. زه بچیه کور ته لاړ شه، ته سار نه راغلی دلته ناست دی، د طالبانو شاته ناست دی. بچیه کور ته لاړ شه، بچیه کور ته لاړ شه. بس ده به اشاره سر وخوځلې ښځې ځم لاندې به یې کتل. بیا 500 احادیث سندن ټول تیر شو. استاذ आवाज کوي چاته احادیث یاد دي، چاته احادیث، چاته نن سبق یاد دی. هو د نن زمانه زما په شانت طالبانو. قسم په خدای امام شافعی رحمه الله امام وکی ته ورغه ورته وی اے شیخ محترمه حافظه می کمزور ده. امام وکی رحمت الله علیه ورته وی دای استاد دی، ورته وی بچی ګناه پرېدا، اے بچی ګناه پرېدا، حافظه به مضبوط شي. عزیزانو امام شافعی ګناه چیرته کولا؟ اخو د داسې زنانه زوی دی چې دا 2 رکعاته تهجد کوي، مور 12 رکعاته تهجد کوي. چې دا نیمه شپه ولاړې مور ټوله شپه ولاړی. خو لیکن امام شافعی تنبه استاذ وی ګناه نه ځان ساته، ګناه نه څه کوه. نن ویم اے طالبانو د خدای روی ومنئ، الله ته توجه کوئ. ما ته یو کس راغی وایي ستاسې یو طالب راغلی او ما نه کتابونه غوښتل، پیسې غوښتلې چې کتابونه علم ماله پیسې راکړه. ما ته خندا راله مالیه بل ور دا طالبان شته دی. یو طالب راغی وایي بیا ملګرو ته خبره کوله وایي د هغې څه ضرورت دی. ما ویل طالبه سوال درته کوم چې ستا ضرورت په دې مدرسه کې ړومبی به ما ته وایي، که زما نه پاتې شو بیا بل چا ته وایه که نه، پلار ته مه وایه ما ته وایه، زما بچی چې خوري تا ته هم میلاویږي. اچاره دوی کمبل نشته، د خپل سر کمبل مې راوړه هغه مې ورکړه. ما دا زما د نبي سنت دی که نه. صفه کې ناست او صحابي بیمار دی، طالب العلم دا دین دی. هسې اورول نه پکار، قصې درته بیانو. بس دومره قصه مې وکړه او تاسې ها ها ما ها نه ده، عمل غواړي. سردار کونین کور ته راغی، عایشې ته وایي یمني صادر راواله. مور د مؤمنانو یمني صادر را اخلي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک
په اوږه واچولو 2 رکعاته مونځ وکړو ځان نه تو کو بیا لاړو څادر واپس راغون کو د طالب العلم د صفې ته وایي بچیه دا والا هغه مبارک په جړا شو څادر کله سترګو سره لګي کله سینې سره جاری ورته وی یا رسول الله څادر واپس والا دا خو ستا په بدن ښکلی ښکاري نو تا چې نعمت واغوستو د الله شکریه دې ادا کړه اوس ما ته واپس ولې راکې او ورته وی ما په څادر شکریه ځکه ادا کړه چې د دې راکولو سره تا ما ته وویل چې ای بچوړیا زه به قیامت کې خپل عمل پیش کوم نه که قیامت کې ما نه تپوس شي زه به وایم چې یا رسول الله زه دې بچی یم محبوزه خوشحاله په دې ما چې زه دې بچو کې راوستلم لیکن نبی علیہ السلام چې د کور نه به یو څیز را وویستو واپس به یې نه وړلو داسې زمونږ د دایرې اسقاط خو نه دی قبض په موږ مولیانو باندې کوي به تاسې واپس کو په دریم پې کوئ ما ته یو چا ویلې هل اسقاط یې راوړو طالبان ناسو یو مړي ته تللی وم چې هل اسقاط یې قبض کو ټول طالبان ناسو مولیانو به کې نو هغه یو ته 50 بل ته 50 نورې جب کې واچو ما ته غلی راغی موري صاحب مال چې وایي که په دې موږ بیا سبا درېیمه کوو مال بلکل یې پې مه کوو درېیمه کې به تاجي صاحب راغواړي ملک صاحب به راغواړي خان صاحب به راغواړي دا د فقیرانو مال دی دا فقیران دلته ورکه مقبرې ته څه مال چلول کوي خدای سره دوکې کوي قبض هم دغه حال دی من قسم دی دا نه کوو سود ته هیلې نه جوړو په ایمان یې جوړو که نه جوړو خراش د امام بخاري د پلار حال وګورئ نتیجه سره ووته امام بخاري 10 کاله 2 میاشتې 10 کاله 8 میاشتې 10 کاله 6 میاشتې عمر دی امام بخاري رحمه الله د طالبانو شاته ناست دی استاد شیخ اعلان کی څوک به زما سبق واوري 500 احادیث به چاته یاد وي څوک وایي ما ته 100 یاد دي څوک وایي ما ته 70 یاد دي څوک وایي ما ته 50 یاد دي ماشاءالله ماشاءالله 150 چې به تیر کوم ټول به یاد کی امام بخاری رحمه الله مبارک میں شاته لاس ته وګته اوچا تکړه ورته وی شیخ اجازه وکای ان شاء الله تا چې کوم احادیث ویل څنګه چې تا ویلي ان شاء الله داسې به درته دروروما شیخ ورته وی بچیه تا ته څنګه یاد دي عمر ته دې وګوره علم ته دې وګوره امام بخاری شروع شو و قربان ستا د شان امام بخاری خو ستا خپل شان ډېر لوی دی خو ستا د او د پلار شان نه قربان شما دا کمال ستا لږ دی خو د مور ډېر دی دا کمال ستا کم دی خو د پلار ډېر دی امام بخاری شروع شو شیخ قلم خوله کې نیولی ورته ګوري کله امام بخاری ته ګوري او کله ځان ته ګوري ورته وی ای بچیا ستا کور کم ځای دی خپل ځای ورته خو د پلان کې ځای کې مې کور دی وی بچیا درځمه څلوېښت ورځې بعد د امام بخاري ملاقات ته لاړو ورته وی استاذ محترمه ته کښېنه ما څه نوی سبق یاد کړی دی زما سبق وره خو که ټیم در سره وي د بل طالب ټیم مه راکوه ما ته خپل ټیم راکه ورته وی بچیه ټیم را سره دی ته به ما ته په دې وړو شونډو باندې زما د معشوقي کلام اورې او زه به ما سره ټیم نشته و بچیه تی اورو زه به ورته غوږ کېږدمه 70,000 احادیث ورته واوروله بیا ووایي سبحان الله بیا ووایي شان امام بخاری بیا وی شان امام بخاری 11 سال عمر ته نه دی رسېدلی 70,000 احادیث واورول دا د امام بخاری د مور دا د امام بخاری د پلار برکت دی ورته وی بچیا یو سوال کوما
مور لدی لیکل ورزی کنا ورتوی بالکل زما مور ډیر قابل ده ورتوی یو پرچروړه پرچی باندې ورته ولیکل ورته وی کته یقینا په ورځ د قیامت باندې ځان امتی د جناب رسول الله کی ځان را پاسول غواړي نو ستا د خدای په ذات قسم وي د دې خبرې جواب ولیکا چې ستا په دې تربیت د بچی کې کم مال لګولې دا حلالو که حرامو د امام بخاری مور ورته ولیکل ورته وی دا ټول مال حلالو دا ټول مال سو ما مقصد دغه دی نن موږ مدرسونه 2000 کسان فارغ شي سو بیا یا عطر خرڅو یا مسواکونه خرڅو ټیک د ارس جایز دي مسواک خرڅه عطر خرڅه د کتاب مالک مولا پکې پیدا کولې نشو امام بخاری دومره لوی عالم دی کوفی تلاړو دی ډیر سفر بصری ته سلور سفر کړي عراق بصره د علم خارو خود کوفی په شان ته خار د علم یوم په عراق کې نه پاتې شو د کوفی خار دا داسې مشهور او معروف الحمدلله لکنن چې زمونږ د دیوبندینو مدرسې مشهور او معروف دي الحمدلله داسې معروف او مشهور مدرسې وي التا ولی پاگه که ده امام ابو حنیفه بشانت خلق اسیدل اے امام بخاری بصری تسلور زلی تله او بیشمار چشمار نده شوه دا کوفی لتله چاورتا ویلی تا اکثر بعض خلق دا دنن زمانے والا خوشاتاری و امام بخاری داغی پا خبر عمل نکوی ده امام ابو حنیفه رحمه اللہ تا ده امام بخاری حال نده مطالعه کرده د امام بخاری درې اتفاقی استادان هغه د امام ابو حنیفه د شاګردان دي دا خو تا کتلې نه دی امام ابو حنیفه هغه ونه ده هغه میوه ده چې عرب او عجم شمال او جنوب مشرق او مغرب الحمدلله داغه په علم باندې سیراب دی داغه په علم باندې سیراب دی امام ابو حنیفه رحمه الله کلی ته بار بار ورزی اے امام بخاری رحمه الله سوئی امام بخاری رحمه الله وی دی کلی ته شاگرد خاص د جناب رسول الله عبدالله ابن مسعود راغلو آغا د علم عظیم سمندر دلته پاتې شوی دی او د هغې اوبونه چې چا پټي اوبه شوي دي او په هغې کوم بوټي رازرغون شوي دي انشاءالله د هغې د علم اثر به پکې پروت بار بار به هلته تلو کوفه کې علم ډېر حاصل کړی تپوس لپاره به کوفې ته تلو جزیاتو کې چې کلم شک راغلی بلې مدرسې ته نه دی تلی ډایرکټ د امام ابو حنیفه شاګردانو ته تلی دی الحمدلله ادب پکې څومره دی امام بخاری د خپل استاز دربار ته ماښام ټیم ورسېدو چې ورسېدو نو امام بخاری داسې یو ونه ده هغې لاندې پړاو واچولو چا ورته ویلې اے مسافره څنګه راغلی وی اسې راغلیم چا سره مې کار دی مولانا صاحب شیخ صاحب چې د چا نه تپوس کوي هغه جومات ته راغی د ماخستن مانځله دی مونځ وکړو او بیا لاړو ونې لاندې شپه وکړه نیمه شپه کې عالم خوب ګوري راپاڅېدو چې بار څوک میلمه راغلی چې هر څوک دی ناشنا خوب مې ولیدو څه مې ولیدو ناشنا خوب مې ولیدو راپاڅېدو خوب نه ډایرکټ او چې سی په خوب کې لیدلی و هغې ونې ته ځان ورسولو زمونږ یو قاري صاحب دی خوب یې لیدلی او زمونږ د مدرسې باره کې د دو کونو سردار مبارک چې کوم ځای کې لیدلی او دلته چې راغی ویل بس همدغه ځای دی وایي دلته ما حضور پاک مبارک لیدلی او صلی الله علیه وسلم یاد ساتئ خوب کې خطا کیږي نه شیخ ډایرکټ لاړو هغې ونې لاندې یو کس پروت دی داسې ډډه باندې پروت دی د خپو کشارې واورېدلو امام بخاري
ناگهانا پدی طرف باندې راواوختلو او د خوب د پاسې دو دعای وویلا چې وی قتل دا مولانا صاحب چې چاته دی راغلی دی ورته ولاړ دی خپو ته ورته وی بچیه څوک ورته وی نام مې دا محمد بن اسماعیل ورته وی بچیه پاسه غاړه راکا او دا جبه دی را وباسه امام بخاری ته وی جبه بهر کا جبه ورته بهر کړلا د امام بخاری په جبه باندې ګوته راښکلا بیا هغه ګوته خپلې خولې ته یوړه ورته وی ای بچیا سټیم وړاندې مې خوب ولیدلو چې ستا دلته ملاقات ته امام ابو حنیفه رحمه الله راغی او تا ته په خوله کې لاړې مبارکې درکړلې ته کله راغلی او دلته ناستې ورته وی زما لږ ټیم کېږي ټیم ورته نښی مخکینی اولیاء ډېر لوی خلق دي ورته وی دروغ مو وایا ما ته صحیح حل ووایه نو دروغ خو ویلی نه شي وی لږ ټیم وړاندې راغلی مجي توریه نو لږ ټیم وړاندې مازدر ماښام راغلی مجبور یې کو وی ته وختي راغلی ځکه چې ستا خوب ته دومره لوی شخصیت راغی ستا ملاقات ته نو بچیه داسې خبره ده چې تا ما ته حل ولې نه ویلو ورته وی زه ستانه د علم د حصول په نیت راغلی وم نو چې ما اوس بې ادبي کړی او ستا د ټیم مې خیال نه وی ساتلی نو ما ته په دې علم کې بیا برکت نه حاصلېدلو دغه زموږ حل دی موږ ته دلته کتاب ویو هلته بیا پسې 200 قسمه خبرې کوو د علم کې برکت پاتې کېږي او زموږ نه شاګردان 2.5 پاوه غټ دي موږ 2.5 پاوه د هغې نه لاندې وو بیا چې زمونږ استادان دي الله دې معافي وکړي زه خو انشاءالله فخرن ویم تحدیث بالنعمت ویم تحدیث بالنعمت ویم انشاءالله ما نه خورو کې خوشحاله دي انشاءالله زه د بچو داسې احترام کوم زما د استاد شرح جامع استاد د هغه زوی دی یو ځل زما پیزار موږ سره تعلیم ملکه زما پیزار له دې راس راوړو بیا بنې کې زه به ستا پیزار سمته زما د استاد زوی ادب سلسله ختم شوه الله دې مونږ کې ادب راولي الله دې مونږه د حلال مال خاوندان وګرځي نو چې بچي د قرآن او د حدیث عالمان کول غواړي نو په بچو حلال مال ولګوي حلال به لګوي انشاءالله زما دا بیانات اکثر به نور مرګریم اوري وجره کې کوم طالب ناس هغه هم اوري یا په هر شکل اوري خو درخواست مې دا دی چې یارو دنیا طالبان مو جوړېږي الله دې موږ د آخرت طالبان جوړ کړي دنیا باسم الله راکړي صرف خبره د بالول خبره ده بالول تا هارون الرشید داسې ناس سمندر په غاړه باندې پراغې یخني ده ورلازه بالوله چې نن دله سمه شپه درکړم مړه چې شپې ورته ورکړه ښه مزېداره هر څه ورته برابر کړل سار چې شویل بالوله شپه څنګه وه ویلې شپه وه او تېره شوه هېڅ غوسه ورته راغله دا څرنګه شی دی مړه شپه وه او تېره شوه زمونږ غوندې ویله جي خدای دې بس ته چې لاړې ما جنت کې وکتلې که مونږ ویو که نه بېګا جنت کې وي تا خو ټوله شپه جنت کې تېره کړه یاره وایي شپه وه او تېره شوه نو خانجي لاړه خبره ختمه شوه خوند یې ورنکو دا خدای به بیا سبا را باندې کېږي سبا بیا یخ یخنۍ ته ناست بالول هارون الرشید پرې راغی ورته یې څنګه چل دی وایي بس شپه ده ناست یم دلته وایي ښه سبا پرې راغی بالوله شپه څنګه وه وایي شپه وه تېره شوه نو ویل خدای دې پالوان موړ که هغه هم شپه وه ویلې به دې وی چې هغه ښایسته وه مزېداره وویل نه صرف دغه یو نقصان په هغې شپه کې و چې نن مې 15 سپارې قرآن شریف لوستلې او چې هلته مې شپه وه نو 2.5 سپارې تلاوت مې وکړو هلته دا نقصان و په هغې شپه کې الله دې مونږ ته دغه صفات راولي هلته چې شپه وه کمبل کې ګرمه نو 2.5 سپارې تلاوت شو دلته مې چې شپه وه 15 سپارې تلاوت شو الله دې مونږ ته د ټیم د دې نعمتونو خدای راکړي شکریه به ادا کوو خو داسې بیا نه کوو چې دا مطلوب وګرځو کله به ښه وي کله به نه وي کله به ډېری او کله به انتظار کوو الله دې زمونږ استاسې کامل ایمان نصیبه وګرځوي زه آخر کې یو خبره کوم اگر چې علما ناست دي دا خبره ماته مناسب نه ده خو نه چې څومره زما اوس هغه به کوو انشاءالله زمونږ د دې مدرسې اوس اشد ضرورت یوې ټینکۍ ته دی زمونږ ټینکۍ نشته نو درخواست مې دا دی چې ورونو په هغې باندې مونږ پرون هغه ورور مې انجینر صاحب هغوی حساب ولګولو 8 लाख 8.5 लाख روپۍ پرې راځي نو درخواست مو دا دی
چې بس الله ته پته ده چې څه زما و الله دې ماته نور هم راکړي چې ویې لګوم خو ما نور وس نشته دی تاسو ټولو ته پته لګي دې کلي کې به داسې کس ونه وایي چې ما ورته 15,000 روپۍ ورکړي مولوي صاحب که دا سوګي اوچت دې شو دی وایي بالکل د اعلان وکړي زه په ګیره باندې چاړه ورته کېدم ما خپل ځان مخ په وله تور کړم الحمدلله دا څومره کار مې چې وکړو څه ما سره خپلو ما قربان کړ الله دې نورم توفیق راکړي خو بله شپه زه چې راپاڅېدلم دوی 4 بجې طالبان پاسېږي اول دله دا صورت بیانوم بیا پې نور سوچ کوئ 4 بجې طالبان د جمعې پاسېږي او په دې ټوله مدرسه کې طالبان اوبه نه وي ځکه زمونږ بله رګړیم شروع ده بجلی نه او جنریټر خرابې دي نو موږ یو داسې ډګې موږ جوړه کړو چې زمونږ که دا اوبه نه یخې دي وي خیر دی بله شپه طالبانو په واوره باندې مو اودس کولو خوا د استاذ یې وخي هله ناوخته راغلې زمونږ دې خوا محلې والا جوماتونه دي دې خوا هلته طالبان تلي هغې جومات ته د حجرو ته دروازې والي دي اکثر ملګري به انشاءالله دلته ناست دي نورونو چې ضرورت نه والله کې در نه وغواړم قسم په خدای کې در نه وغواړم والله بالله زما قسم په خدای زه تاسو نه ډېر غیرتي یم زما عقیده دا ده خو وس نه مې بار ده وس نه مې ځکه بار ده چې زه خپله په دې وخت کې څومره قرضدار یم نو یو الله ته پته لګي خو هغه زما ذاتي قرض انشاءالله دومره ټوټه ځمکه به مې وي چې خرڅ یې کړم استاذ دا قرض یې پې خلاص در نه غواړم چې ما تا قرض یې خلاص کړي هغه ما راغستي زه پوه شه او ما عامله پوه شه خو ضرورت د دې شیانو دی رونو سریا سمټ او د مزدور پیسې ما سره هیڅ هم نشته ما ته پرون دیړي ماران د ناسو 8,000 چا راوړي او استاذ هغه مې کړلې 15,000 مې نورې را سره وي ورسره مې یو ځای کړی او هغې مزدوران ته مور کړم مال بیا به جمعې په ورځ باندې ګورو دا چې کوم څادر ستاسې راغونډ شو دا به هغوی ته زه سوال کوم که لسي او که شلي بس خبره ختمه شو نور نورونو تاسې ته مې دا خبره وکړه یا مخکې ما ویلو چې کوم مدرسه قرضداري نه زکات پې نه کېږي دا بیا مې هم ښه ځکه زکات دا مستحق دپاره پکار دی نو فی الحال دپاره که تاسې دا مهرباني وکړئ موږ ته زکات مخکې راکړئ نو احسان به مداوي چې موږ د 2-3 میاشتو کې دا ډګې برابره کړو چې را روان طالبان زموږ راځي چې هغوی بیا مشکل نه وي د شپې طالبان دي ګرځېدل ډېر سخت کار دی نو درخواست مو دا دی چې په هغې تقریبا د 8.5 لاک نه 9 پورې تقریبا خرچه راځي نو که داسې 10 کسان پیدا شي او 1 لاک ومني نو بس 10 لکه روپۍ شو بیا ورو چاته محتاج کیږو نه او که 20 کسان شي 50,000 روپۍ ومني انشاءالله بیا هم چاته نه محتاج کیږو خدای هم د چاندې راغونډولو سوال نه او ګرانه ده ګورې ما هم زه ګورې تقریبا چې څوک به هم دا ثابت لګي چې مولوي صاحب کارخانو کې ولاړو او که زه هم په نوم څوک چاندې په دوکانونو ګرځي نو خو دنیادار سړی غل دی ګرځي به او که زما زوی درغې پوزه کې ورته پړی واچو داسې رای کاږئ چې دا ته د مولوي صاحب ترجماني نه کوې ته د ځان نفس دپاره لګې زما زوی به هم نه غواړي که زما زوی هم زکات ورکړی ما ته وایي چې موږ ورکړی زکات با ته ما باقاعده به راته وایي چې موږ ورکړی انشاءالله ستاسې پیسې د الله په مدرسه کې ولګوي ستاسې پیسې د الله زما په بچو نه لګوي الله دې زما د بچو پیسې ستاسې مدرسه کې قبولې کړي الله جل جلاله دې دا مدرسې دا ضرورت د غیبونه برابر کړي نو په دې خبره خو به خفه شوي نه تاسې ښه چې خفه نه یې درود شریف اللهم صل علی سیدنا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه یو زمونږ سو جمعې وړاندې سټیم وړاندې زمونږ د مدرسې ته به یو بابا او د کراچي و بیا بارمل کې اوسېدلو 20,000 روپۍ هغوی به تقریبا 20,000 کله 25 دا به یې رالیږلې داسې کله 22 خو هغه به یې رالیږلې او هغه وفات شوی څه موده وړاندې وفات شوی نو هغه بوډۍ مور درخواست کړو نو هغه دعا درخواست کړو هغې دپاره به دعا وغواړو چې زما خاوند ته دعا وغواړئ بس مونږ تعلق هم دغه وي چې مونږ د آخرت سوچ ورته وساتو هغې له دعا وکړئ نور ملګري ټول دعا کې یاد کړئ اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم وصلی علیه الہ العالمین خدای زمونږ د ټولو الله خاتمه په ایمانو کې الله کریمه د امام بخاری رحمه الله د پلار په شانته حلال مال منګ او زمونږ د ټولو دوستانو ته نصیب کړي الله زمونږ په بچو مدرسو طالبانو باندې الله زمونږ پیسې خرج کړي رب العالمین خدای مونږ چې کوم سوچ ته ذهن کې مستدی الله تعالی علم دی مونږ ته زمونږ د دې مدرسې سریه وا
هغه چا دوستانو مخکې لګولې وه نو موږ هغه سریه الحمدلله برابر کړه هغوی پرته د لاندې مدرسه کې دا د کلي چاندا د ټولو دا ځکه وي چې هغه سریه څه شوه نو هغه سیمټو پیسې موږ ورسره کړې 90 بورو سیمټو پیسې وي په هغې موږ سریه لاندې سریه په لاندې تاخانه کې پرته ده او د هغې پیسو سریه په برنډه کې پرته ده نور دغه حال دی رونو چې څومره څه دي په هغې لږه سریه کمه وه نو زمونږ یو ملګري زکات د خپل ټیم نه مخکې ورکو الله رب العزت دی د هغه زکات هم قبول منظور کړي او ارمان مې دا دی چې رب العالمین زما ټول دوستانو کې اخلاص راولي ریاکار مرګري دی الله ماته خدای نه راکړي مال دی الله مخلصین مرګري راکړي الله جل جلاله تا نه غواړم خدای نیکان صالحان الله داسې مرګري چې هغوی کې د جانان د مدینې منورې زمونږه د هغې مینه وي محبت الله د هغوی بچین محدثین د زمانې وګرځي د هر یو رکن د جامعې د هغوی بچی الله د وخت د زمانې امام بخاري ثاني وګرځي زمونږ د بچو سره الله بچی نیکان صالحان کې څومره بیماران دي په دې حاضره جمع کې الله شفای کامله عاجله ور نصیب کې ورونو مونږه فقیران یو کمزور یو الله زمونږه څوک مرګري مونږ سره مینه کوي محبت ساتي او زمونږه ظاهرا زه اکثر زما دا مقتدیان دوستان تاسې په دې مخه پکېږئ که هغوی ستاسې دلته راتلو کې چکپ کوي نو ستاسې دپاره کوي خیر دی د حکومت تو خان هم دا دی چې تاسې خپل مرګري ودروئ سرکاري اداره که راځي نو د هغې نه د خپل ملګري ښه دي نو دې وجې نه تاسو ټول الحمدلله نیکان راځئ تاسې باندې زموږ یقین دی چې تاسې موږ ته په جولۍ کې ګلونه راوړئ تاسې موږ ته په جولۍ کې مینه راوړئ تاسې موږ ته په جولۍ کې خیر راوړئ تاسې نه زموږ د شر ایس تم او توقع په ذهن کې هم نه راځي خو ظاهرا نبی علیه السلام په بعضې اوقاتو کې صحابه څوکیداران ودرول او حتی تر دې چې علي رضی الله عنه وایي زه راغلم او زما چکې په ونکو ما حضور پاک ته شکایت وکړو نو که زما بچی هم راځي او دا مرګري چکپ کوي نو زما بچی به هم نه خفه کېږي خیر دی دا د موږ او تاسو سره احسان دی الله جل جلاله دي موږ او تاسو د هر شریر د شر نه وساتي الله جل جلاله دي زموږ او تاسو د ټولو د څومره مشران چې وفات شوي الله دې قبرونه منور معطر کړي څومره مرګري چې کورونو کې بیماری دي زنانه دي مردانه دي الله د ټولو بیمارانو روغ صحت نصیب کړي الله کریمه خدای زمونږ د دې مدرسې دپاره چې کومه ذهن کې زمونږ نقشه روانه ده الله تا ته علم دی الله دې کې خدای زمونږ پیسې قبول کړي الله دې کې زمونږ د دوستانو پیسې قبول کړي یا الله خدای د مدرسې زمونږ پیسې چې ته قبلې دا خو ستا احسان دی خدای موږ د تاڼو نه وساتي موږ د اسپتالونو نه وساتي الله مونږه خدای دغه چې کوم بیماری راکې دي الله موږ نه او د ټولو مرګرو نه دا بیماری په روغ صحت بدلې کړي الله کریمه خدای څومره مسلمانان جیلونو کې دي الله جیلونو یې کورونو ته راولي رب العالمین څومره بیماران اسپتالونو کې دي کورونو ته روغ رمټ راولي الله موږ او څومره مسلمانان چې قرضدار دي خصوصي دعا وغواړي الله زموږ قرضې خلاص کړي خدای ستا کور ته ستا مدرسې ته الله موږ چې سر اغستې الله زموږ عقیده ده چې خلاصولو والا تی الله خو الله پاکي پیسې حلال پیسې الله خدای زمونږ د مدرسې ته قبول کړي الله د پاکو خلقو د پاکو ارادو سره قبول کړي الله کریمه خدای زما دا ټوټه پوټه صدقه الله خدای ستا د دین نه زمونږ مال بچي هر څه قربان دی الله زمونږ زړه کې دا مینه قایم او دائم وساتي خدای تعالی حمد او ثنا دی چې تا زمونږ دا صدقه قبول کړه الله دا ستا احسانو دا ستا کرم الله دا ستا فضل الله خدای دا پیسې مانه په هسپتال کې هم لګېدی شوي دا مانه په ډاکټرانو هم لګېدی شوي دا مانه په جګړو لګېدی شوي زما زوی به په چا ګزار کړی وي مانه به په خطا کې قتل شوی وي یا الله دا هر څه کېږي الله دا ستا احسان دی ستا کرم دی الله خدای زمونږ پیسې د دین دپاره قبول کړي مدرسو دپاره قبول کړي علماو دپاره قبول کړي ما ته دعا وکړي الله موږ د تکبر نه وساتي خدای موږ ټول د تکبر نه وساتي خدای دا راغلي ملمانه علما حضرت شیخ صاحب الله د ټولو ژوند کې برکتونه واچي زمونږ د ټولو په آخر وخت کې دا کلمه نصیب کړي چې لا اله الا الله محمد